د کلیوالي مینه اور په زړه کې بلکې زما د کلیوالي مینه اور په زړه کې بلکې زما رومال راولې غ نامور باندې ګل کا زما پردی راوړی نخپلیږي خو یو سوال کوم ما پردی راوړی نخپلیږي خو یو سوال کوم ما خدای بس د غیو پردی راوړې خپل کا زما د کافر جانان د خالق په دغه شیرونو باندې تاسو ټول دا السلام علیکم ډیر زیاته بخنه غواړم تاسو خو ټیمم لګ دې خو بس د خپل طرف او د لورې پښتو ادبي ټولنې نه طرف او د ټول دیر د طرف نه محمد ګل منصور صاحب ته په کتاب باندې مبارکي وایم او ټیم ډیر کم دې یو سو شیرونه در سره شریکوم چې نخامه خا کېدلې به زمانه ستا خبرې نخامه خا کېدلې به زمانه ستا خبرې په زړه چې ګرځولې می جانان ستا خبرې دزمکی دا وایز دلک په مینا باندې پوی کا منصور صاحب دزمکی دا وایز دلک په مینا باندې پوی کا په مای گرانی کړی دی اسمان استا خبرې مننه دزمکی دا وایز دلک په مینا باندې پوی کا په مای گرانی کړی دی اسمان استا خبرې چې ستاده مخ کتاب په کلمه باندې گویا کړم چې ستاده مخ کتاب په کلمه باندې گویا کړم اوس خامخا بولم مسلمان استا خبرې مننه او ته هسی مختورنې په ما نفس زورور کیږي روغانی صاحب ته هسی مختورنې په ما نفس زورور کیږي ما کلاوری دلی دی شیطان استا خبرې مننه مننه ته هسی مختورنې په ما نفس زورور کیږي ما کلاوری دلی دی شیطان استا خبرې زمیر صاحب یو یو خبر را تنوري را پزړکړي یو یو خبر را تنوري را پزړکړي یا سره هیروم چې لزان استا خبرې ډیر مننه